السلام عليكم ورحمة الله. محترم ورونو دا مظهري دا دروغ تاسو وګوري زه جواب کوم. نو بیا چې کم حدیث او فق بالقیاس پاغي عمل کو، نو په قیاس عمل مم په حدیث عمل دی. خالوگانو والا ته په دې څه پیږي؟ ته خو په دې شیانو نه پیږي. تا خلکو ته هغه یو طرف حدیث ویلی دی، هغه چې کم زمونږ مستدل دی هغه ته پټه غلا کے یو طرف تھا. بخاری کے مولی سے دو قسم روایات کی در تخیم ہے، یو کہ در رفع الیدین و تذکرہ دا، یو کہ نہ دا. کم کہ چہ رفع الیدین و تذکرہ دا غد عبداللہ بن عمر سے روایت تھے، او چہ کم کہ نہ دا غد ابو حمید ساعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت تھے. دا بٹول عمر دا یو روایت ہو یا بل نہ ہو، تاسو اوریدلی نہیں چھپا بخاری کے تر در رفع الیدین و روایت امشتا دا سر خلقو نا پٹکنی دی گور. دا دا اسلام او دا دین غلدی او خلقو تا اغا کلک علماء او ایم بدنامائی. محترم برنو مظهری پا دی ویڈیو کی وی وی اهل الحدیث چی دی اغا حدیث چاگه کی وی زمانگا مسئله ثابتی اغا نمانی او کم چی دوی خپل مسلک مطابقی نا دهلی دو چی و صفا دعوت دی دعوت داده چی دا اللہ و دا رسول خبری اومنی که اگه دا حنافو سرت قوی دلیلی، اگه دا شوافع سری، که اگه دا حنابلو سری، این از منگا مسلک یا دا طریقه روش پا دیمانه بناده چی چا سر قوی دلیل موجودی. تا خپل دلیل تا دلیل وی اگه پاسل که دلیل دینا لکه شیعگان چی دی خپل شرک و کفر دا اثبات دا پارا دیر دا قرآن نا دلیل پیش کنه، خو دلیل نده. نو دا وی گوره منگ سر پا بخاری که دا رفع الیدین نکولو دلیل شده. یعنی دا په دوی کې ډېر غټ شیخ دی او علامه دی، یوځي کې وایي وهابیت به زه ختموم. همونږ واقعا فکر کوو چې دا به څه علمیت لري. الله په ذات قسم خورمه چې زموږ د مدرسو د اولې درجې هغه طالب قدر هم دې سره دا فهم او علم نشته دی. یعنی دومره د حماقت نه ډکې دا خبرې کوي. نو دا وایو چې بخاري کې موږ سره داسې روایت شته چې رفع الیدین به نبی علیه السلام نه کول. دا مسله بخاري موجود دی محترم ورونو، اول جلد دی، بیروت چاپ دی. محترم ورونو دا چې کوم حدیث خی تاسو سره حدیث ته وګورئ، امام بخاری په دې باندې باب هم تړلی دی، سنت الجلوس فی التشهد. یعنې تشهد کې به څنګه کینی د نبی صلی الله علیه وسلم نه څنګه ثابت دی. نو ګوره دا پکې نه چې رفع الیدین نه کوله کول، لا کیسې پکې نشته. امام بخاری کتاب لیکلی جز رفع الیدین، چې رفع الیدین شته، او دی ویلي چې یو حدیث داسې نشته چې هغه کې نبی علیه السلام رفع الیدین دا کړي نه یې کړي. نو خپل بخاری کې بیت رفع الیدین نه کولو حدیث راوړی دی، امام بخاری ته معلوم هم نه دی. خدا ستا حماقت دی، او ته بخاری هم تدریس کې. ما ته افسوس په طالبانو راځي چې تا ته کینی مولا نصیب نو. کوم حدیث چې پیش کړی هغه د محمد بن عمر بن عطا دی. هغه وایي وانه کان جالسا مع نفر من اصحاب النبي صلی الله علیه وسلم فذكرنا صلاه النبي صلی الله علیه وسلم فقال ابو حمید السعدی، او صحابي دغه وایي هغه ذکر وکړه، انا كنت احفظكم لصلاه الرسول صلی الله علیه وسلم. زه تاسو ټولو کې نبی صلی الله علیه وسلم ماته ډېر یاد دی. رأيت وإذا كبر جعل يديه حذاما كبي وإذا ركع عمكن يديه من ركبتيه. خا دي حديث ندري نسي دي حديث كما سر كده ده چې نبی له سلام لازم پورته کو وګو پورې او دادا. نو ګوره دلیل یې سر کې ده، خو بیان کړی خدای. وي ګوره دې کې رسول دې ذکر نشته. مولانا صاحب راش از موږ د اولاد رجی طالبانو سره کینه لکه څه زده کا. ادم د ذکر د یو شی دې ته مستلزم نه دی چې دا شی نشته دی. یعنی په دې یو حدیث کې چې ذکر نه شو نو به دا شی نه دی موجود. په دې کې موږ ته تروخی چې سورت فاتحه لوستلې تاسو خوی چې واجب ده. دې کې موږ ته روخی چې رکو کې تسبیحات لوستلې، سجدو کې لوستلې دي. وایي په یو حدیث کې دا ټولې خبرې. خو تا نه پوهېږو ته څنګه د مقلدینو د شیخ او زه به وهابیت رکوم و انشاءالله وهابیت به ستا کور ته هم درنه وځي. ښه محترم ورونو ګوره دا حدیث یې ذکر کړی دی که نه، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض. په دې حدیث کې دی چې نبی علیه السلام اوګو پورې لاسونه جګ کړه، او دا چې دی د غوږونه دسې راکش کوي. نو دلته خو غوږو اوګو پورې لاسونه پورته کولي، اوګو پورې لاسونه پورته کړه. اذا کبر جعل یدی حذا منکبی، اوګو پورې جګ کړه، او ته دا غوږونه راکش کوي. نو دا د عیسی ته نه مانی. ښه په دې حدیث کې اخر کې دا راځي چې قدم رجله اليسرى ونسب الاخرى وقعد على مقعده
خپل مقصد یعنی دغه وکړو تورک وکړو. تورک دې ته وایي زنانه چې کینی کنه چې د خپله ګسه خپل ورونه لر نه ما چې په کوناټو کینی دی وکړو. په حدیث کې دا راځي مقلدین دا نه مني افتؤمنون ببعد الكتاب وتكفرون ببعد. او په دې کې دا خبره شته نه چې رفو لدې ونکړو. عدم د ذکر د یو شی مستلزم د دین نه دا شی نشته. خو دغه حدیث تا د زه ثابتوم چې دې کې د رفو لدین خبره شته. دا ما سره ابو داود د امام ابو داود کتاب رد دی محترم سوا او دیرش حدیث نمبر دی وسوا دیرش. عمرو بن عتاده د ابو حمید سعدی نه لکه دلته چې نقل کوي اوس روایت ته ګورې محترم ورونو. سمعت ابا حمید سعدی فی عشرة من اصحاب رسول صلی الله علیه وسلم منه ابو قطاده و ابو حمید لسحاب نور موجودو. بیا ورته داسې ابو حمید سعدی ورته ویل چې انا اعلمکم بصلاه رسول صلی الله علیه وسلم. زه تاسو ټول کې د نبی صلی الله علیه وسلم ماته ښه راځي یعنی زه پوهېږم حدیث کې راځي وی ودرېده وی كان رسول صلى الله عليه وسلم والنبي صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة يرفع يديه حتى يحاذي بهما من كبي وقوف ورب على أسنان جكرا كذا حديث كرا لك أنت وقوف ورب جكرا بيرست بك دار هذه شكرا بيداوك ثم يكبر فيرفع يديه يحاذي بهما من كبي تركوت بطلا رفع يدين بيوك أبي أبك دار هذه ثم بيا بشراجك شو ثم الله لمن حمده ثم يرفع يديه حتى يحاذي بهما من كبي كرا بشراجك شو رفع الیدین به وکړه. ګوره ثابتم درته که چې په همدغه حدیث کې چې ته وایې چې رفع الیدین نشته شته پکې دی. دلته اختصار سره نقل لی امام بخاري او دلته همدغه راوي طویلن دا نقل کړی او دا زیادت د سار ثقه دا مقبول دی. خو تا سره به علم چېرته مولانا ته چېرته اهل الحدیث سره کښېنه علم دې زده که په ابتدایي راشروع شه. الله په فضل و کرم سره تا ته به اهل حدیث در وښي چې علم څه ته وایي. د دې یو ځای کې ما بیان واورېده وایي تاسو ته په خلکو چې عید میلاد النبي نشته تو په مونږ ته دلیل پیش کړه وایي دلیل به هغه پیش کړي. هو مولانا صاحب ته په دومره خبره نه پوهېږي چې هله عبادت او توقیفیه عبادت کې توقف دی ته به دلیل راوړي هغه به یې ولې راوړي. سهار مونږ څلور رکات دی زه ته مونږ ته یو حدیث پیش کړه چې نبي علیه السلام منع کړي چې لس رکاته مه کوئ. ماسپښین لس رکات دی ته مونږ ته یو حدیث پیش کړه چې شل نه منع کړي. عبادتو کې توقف دی ته به دلیل راوړي چې شته دی. خو ته په دې خبرو چېرته پوهېږي. دا خو علمي خبرې دي.